نوی پامیر کار پورا مدګی له ادارې څخه ډیر زیات خوشاله یم چې موږ دغه سی برنامه په لاره اچولې ده. غنۍ که زده کوونکو چا چې ښې نمرې واخیستې هغو ته به یو وړیا کلاس برابر وي. موږ د پامیر ادارې څخه راضي یو چې زموږ څخه یې د وړیا کلاس لپاره انتخاب کړه. دغه ازموینه په دې خاطر باندې اخیستل کیږي موږ غواړو هغه کوم لایق او بااستعداده زده کوونکي چې دوی په خاطر باندې دوی ته یو وړیا صنف شروع کړو. السلام علیکم کتونکو هیله لرم چې روغ جوړ اوسئ او صحت او عافیت جامې په تمه ولرئ. کتونکو تاسو کومه صحنه چې ګورئ دا د نوي پامیر کانکور آمادګۍ زده کوونکي دي. هغه خپلې دوهمې څانګې یعنې روحانیبه ده خصوصي ښوونځي وزیرو سرکي څانګې ته دوی خپل زده کوونکي راوستي دي او دوی ته یو برنامه په لار باندې اچولې ده. دا چې دا برنامه څه ده، د څه په هکله ده، د زده کوونکو او نوارو احساس څنګه دی، دا به له وروسته په ویډیو کې تاسو وګورئ. نو زه یو څو لنډ ویډیوي پوښتنه په لومړیو کې تاسو سره شریک کړم. هیله ده چې دا وګورئ. رحیم نوم می سجاد دی، د پلار نوم می شکر الله دی، شاګردان اوسیدونکی یم او د نوي پامیر زده کوونکی یم. او موږ د پامیر ادارې څخه راضي یو چې زموږ څخه یې د وړیا کلاس لپاره انتخاب کړه. رحیم د نوی پامیر کانکور آماده کوي زده کوونکو سره موږ دغه وعده کړې وه چې دغه زده کوونکو نه به موږ امتحان اخلو او دا به هغه لایقه زده کوونکو چا چې ښې نمرې واخیستې هغو ته به یو وړیا کلاس برابر وو. او په دې وړیا کلاس کې به ورته د دیارلس سوه نوي نه تر څوارلس سوه دویم کال پورې د کانکور ډېر سوالونه حلو او لایقه زده کوونکو د چا چې ښې نمرې واخیستې هغو ته پورونه خو موږ سره ورکړو. په دې خاطر موږ دغه ازموینه په وزیرو روحانالبدر خصوصي ښوونځي کې واخیستې.
الله الرحمن الرحيم نم مسر مخلوق د پلان نم مسر هلال له وزير شرخيل وسيدون كه ما د نوي پامير کانکور امدا بيست د کار د نوي پامير کانکور امدا گي له ادارې څخه ډير زيات خوشاله ما چې مونږ د هغه سي برنامه په لاره چولې بسم الله الرحمن الرحيم تاسو ټول ته سلام تقدیم کوم دا چې نن زمونږ د تقویتی سنب ازموینه ده دغه ازموینه په دې خاطر باندې خصل کیږي موږ غواړو هغه ځکه لایق او بااستعداد زده کوونکي چې دوی په خاطر باندې دوی ته یو وړیا سنب شروع کړو ان شاء الله دغه ازموینه به په شفاف ډول باندې خصل کیږي او د ازموینې وروسته هغه کسان چې په ازموینه کې ښه نمبر یې اخیستل دوی به دغه سنب ته معرفي کیږي او هغه سنب کې نه یوازې دا چې دوی ته به درس وړیا ورکول کیږي بلکې دوی ته به ځینې نور امتیازات هم برابر شوي دي کتابونو یا مثلا د قرطاسي او بیا هم زه د دې ډاډ درکوم چې دغه امکان به په شفاف ډول اخیستل کیږي چې خپل حق به خپل حقدار حسابات کړي.